أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. صدق الله العظيم. سورة الواقعة مكية وهي 96 آیتاً. سورة واقعہ مکی سورت تے ہجرت نمخ کے مکہ مکرمہ کے نازل شوے دے. شپگ نوی آیاتو نوی سلور کمسل وثلاث رکوعات او درے رکوگان دی. دا سورت واقعہ خصوصی فضیلتنا احادیث کے راغلی دی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مرض الوفات کیو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تپوس لورغلیو. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تینا تپوس کئی ما تشتکی تا تس شکایت تے سا تکلیف دے درتا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ توئی ذنوبی ما تدخپل گناہن تکلیف دے. صحابہ کرام اللہ بخلی دی او دا گناہکار کداغوی نشوی ناغی توبم استرا گناہگار نہ دے خدا دے خپل عاجزی کی چھ ما تر خپل گناہونو تکلیف دے نہ دے گناہگار جنتی دے. بیاتے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کئی ما تشتہی ستر زڑکی گی. نغوطی رحمت ربی دخپل رب رحمت تم زڑکی گی غوارما. نبیات عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کئی وی سوک طبیب در لغا ولما علاج دا پارا سوک ڈاکٹر طبیب را ولما. نغوطی الطبیب امرضنی طبیب خو بیمار کرے ما یعنی اللہ بیمار کرے امی طبیب دے. بیاوت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویل دا بیت المالنا ساعتیہ در لرولے گما. نا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تی لا حاجت لی فیہا زما و تاجت نشتا مالا بیت المال نسا پیسے مرا لے گا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ایمان واخلا
نستان رستو ستا دا لوریانو با پکار شی دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ زامن نو لوریانے ویدا با دا لوریانو پکار شی ناغورتی زما دا لوریانو پا بارکے ستا دا فکر دے چی غیبا پا فقیرے کے پا غریبے کے با مبتلا شی زما دا فکر زکنشتا چی ما خپلو لوریانو تا تاکید سر حکم کرے دے چی ہر شپا سورت واقعہ وائے او ما دا پیغمبر علیہ السلام نا اوریدلی دی چی من قرآ سورت الواقعہ کل لیلت چاچے ہر شپا سورت واقعہ الستلا لم تصبہ فاقت ابدا دبانے بچرم فقیری رانشی سوک چے ہر شپا سورت واقعہ وی دے بچرم فقیر نشی لگا تندہ فقیری نیستی دا با پہ نرازی چے ما خام سوک سورت واقعہ ہوئی نو سورت واقعہ دا غریب علاج دے غریبی بر لریشی کہ قرضدار قرضون بر اخلاص شی کستا پچا قرض پورے دے و نیدر کئی چی دا شروع کی در بے کی در دا دا نیستے علاج دے پدے کی کما خام سوک صورت واقعہ وی او تبارک اللذیم وی نو صورت واقعی سر بدی دنیا خشی او صورت ملک سر بدی قبر و آخرت خشی نو هم بدی دنیا خی هم بدی آخرت خی او کپا یاد دیاد شو بیا پا نفلو کے اوابین کے وے دا شپگ رکاتا ما خام وی لکی گی کہ دیکھ کے وے نو دے دے اثر نورم زیادی گی واقعا دا قیامت پا نمونو کی یونم دے اذا وقعت الواقعتو چکل واقعشی واقعہ یعنی قیامت دا قیامت پا واقع کے دو کہ حس قسم شک شبہ نشتا لیس لوقعتها کاذبا دا کاذبا مصدر دے نشتر پا واقع کے دو دا قیامت کے دروغ ندی رشتیا دی او بعض مفسرین کاذبا پا معنی دا تکذیب اخلی دا دے قیامت تکذیبم نشی کے دے سوک دے تا دروغ جن نشی ویلے کچا اوی ناغبا لیونی وی چی دے قیامت تا دروغ جن وی خافضت رافعت دا قیامت دا رس چی دا نو خافضت کتکون کی دا رافعت پورتکون کی دا دیر دا اوچت مرتبه قومنا پا دنیا کی چی دا اوچت مرتبه و دا اللہ سرے تعلق خنو دا قیامت پر از بان دا قیامت بر دا کس لخکتا کی خافضتن دیر بے ذلیل کی وقت بے کی و رسوا بے کی او پا دنیا کے دیر عاجزان کمزوری چی دا اللہ سرے تعلق دے دا قیامت رافعتن دا غوی درجہ پورتا کون کی دا پا دنیا کی چاہتا سنخ کارے دل خوار ملنگ کارے دل خو پا قیامت کے بڑیر اچتوی دا قیامت رضا حیبتنا کر وزدا عجیبہ عجیبہ انقلابات بی پکے سوک کتکی گی سوک پورتا کی گی اذا وقعت الواقعت لیس لوقعتها کاذبہ پکم وقت کے چی واقعی قیامت واقع کے دن کے قیامت لیس لوقعتها کاذبہ نشتر واقع کے دو دا قیامت دا پارا کاذبتن دروغ خافضتن کتکون کے دا دارو دا قیامت بعض کسانو لرا رافعتن پورتکون کے دا بعض لرا
اذا رجت الارض رجا، پکم وقت چه زلزله براشی پدے ازمک باندے، رجا پا سخت زلزلے سرا، وبست الجبال بسا، او ذرا ذرا بشی دا غرون پا ذرا ذرا کے دو سرا، دا قیامت پر باندے دا لوی مضبوط غرون دا با ذرا ذرا شی، دا سے ذرے ذرے بشی لکا وحل معلوچ کہ ذرے ذرے پا ہوا کے الوزی، فکانت ہباء منبثا، پس شب دا غرونا ہباء منبثا، الوتن کی گرد و غبار، ہباء گرد و غبار، منبثا الوتن کی، وکنتم ازواجا ثلاثا، شیبتاسو درے ڈلے، دا قیامت پر ازبان دا تمام مخلوقات بدرے ڈلی شی، دا طول خلق دا بدریو گروپنو کی تقسیم شی، یو قوم یو ڈلا دا بدا عرش نخی طرف تولاروی، دا با اغا خلقی چی دا آدم علیہ السلام دا خی طرف نہ پیدا شوی دی، دا آدم علیہ السلام پشابان دے دست قدرت اللہ پاک راہ کلو دیخی طرف تا، دا غین پسپین رنگ کے بچی پیدا شو، تر قیامت چی پیدا کی گی دا ٹول را پیدا شو، اللہ فرمائے الویدہ میں جنت لا پیدا کرل، بیا پدے گس طرف باندے پشابان دے دست قدرت راہ کو، دا غین پتور رنگ کے بچی را پیدا شو، ویدا میں دوزخ لا پیدا کرل، نو چی دا خی طرف نا کم پیدا شوی دی، دا با دا قیامت پر از باندے دا عرش نا خی طرف تاوی، او دوی تا با عمل نامے پا خی لاس باندے ملاوی گی، دا با دا عرش نا خی طرف تراجم شی، دا با طول جنتیان وی، دویم قوم دویم اڈلا دا با دا عرش نا گس طرف تاوی، دا عرش نا گس طرف تا، دا اغا خلق دی چی دا آدم علیہ السلام دا گس طرف دا شانا پا طور رنگ کے پیدا شو، دی تا با عمل نامے پا گس لاس بانے ملاوی گی، اور دا با طول دوزخیان گی، درے مڈلا دا با السابقون الاولون، اگر دیر زیاد نیکان بزرگان پیغمبران او دا وی نزدے مرگری، دا با اللہ تا مخامخ وی، رب العرش تا یو خصوصی مقام باندے بدوی وی، پیغمبران، صدیقین، شہداء، اولیاء اللہ، دا با اصحاب الیمین پا نسبت باندے دیر کم مقدار کی وی، نو دا درے ڈلی وی، والسابقون السابقون، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نہ روایت تی کہ پیغمبر علیہ السلام دا صحابہ کرامو نہ تپوسو کو کہ تاسو پوئے گئے کہ دا قیامت پرز باندے ذل اللہ دا اللہ سوری طرف تا سبقت کون کے سوک بئی، یہ صحابہ کرام عرض کہ اللہ و رسولہ اعلم، اللہ دا اللہ رسول خپوئی گی، نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل دا با اغا خلقی چی کل دوی تا دا حق دعوت ورکلی شی نو دوی قبلی، او چی کل دوی نا حق اغسطی شی نو دوی حق ادا کی، او چی کل دا خلق پا معاملاتو کی دوی فیصلے کئی نو اغا فیصلہ کئی کما چی خپل حق کے کئی، زان لچ سنگ فیصلہ کئی دقا سے بلم فیصلہ کئی، دینا مراد انبیاء دی، او بعض فرمائی چھے
د دین مراد هغه خلق دي چې دوو قبلو ته منځ کړی دی، بیت المقدس ته منځ کړی دی او بیت الله ته منځ کړی دی. دا سابقین صحابه کرام دي اولنی خلق. قتاده رحمت الله علیه فرمای چې په هر امت کې سابقین بوي، او بعض مفسرین فرمای چې دا سابقین هغه خلق دي چې جمعات ته د ټولو نه مخکې ځي، چې د مانځه وخت شي د ټولو نه مخکې جمعات ته لاړ شي، نو په قیامت کې دا سابقین د ټولو نه مخکې د الله رحمت ته ورنږدې کېدونکي دي. په دې موجوده وخت کې جمعات ته ړومبې تګ دې ته اکثر خلک اسره نه کوي. 15 منټه جمع ته پاتې جمعات کې به هېڅوک هم ني، خو چې اخري منټونه شي نو بیا ترپه کې وي په منډه منډه را رواني. جمعات ته وختي راتګ دا د یو ښه مؤمن صفت دی. نو دا ټول اقوال په خپل ځای صحیح دي. سابقین هغه خلق دي چې په دنیا کې نیکو کارونو طرف ته یو بل نه مخکې کېدل کوي. نو کم خلق چې په دنیا کې نیکو اعمالو ته د نورو نه زیات ور مخکې کېږي، په آخرت کې به دا سابقین وي، ځکه چې د آخرت بدله د عمل مناسب وي. نو چې دنیا کې نیکۍ ته مخکې کېږي، آخرت کې به ثوابونو ته د ټول نه مخکې وي. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. نو څه درې ډلې به جوړ شي، دا خلق به درې ډلې شي، څه به اصحاب الیمین او څه اصحاب الشمال شي. وکنتم ازواجا ثلاثه، تاسو به درې ډلې شئ. فاصحاب المیمنة، نو د ښي طرف والا ملګري. ما اصحاب المیمنة، څه ډېر ښکلي خلک دي اصحاب المیمنة، دا ښي طرف والا. واصحاب المشأمة، دویمه ډله چې ده نو دا به د ګس طرف والا وي. وما اصحاب المشأمة، څه ډېر بدبخته دي دا ګس طرف والا. والسابقون السابقون، درېمه ډله. والسابقون مخکې کېدونکي خلک، السابقون دا خو مخکې کېدونکي خلک دي. اولئک المقربون، دا هغه مقرب الله ته ډېر نږدې خلک دي. فی جنات النعیم، دا به د جنت په نعمتونو کې وي. ثلة من الاولین وقلیل من الاخرین. ثلة یو ډېره لویه ډله من الاولین، د اولو خلکو نه به وي. وقلیل من الاخرین، او لږ غوندې به د اخرو خلکو نه وي. ثلة من الاولین، ثلة یو غټ جماعت ته ویلی شي. وقلیل من الاخرین، او لږ غوندې د اخرو خلکو نه به وي. اولین او آخرین د دې دا تقسیم په دې صورت کې دوه ځله شوی دی. اول سابقین مقربین په سلسله کې، او دویم د اصحاب الیمین یعنی د عام مؤمنانو په سلسله کې. د اولین آخرین دوه ځله راغلل. لومبنی د سابقینو کې فرق وکړی شو چې سابقین مقربین په اولینو کې سلة یو ډېره لویه ډله به وي، او په آخرینو کې به دا سابقین مقربین دا به لږ وي. په اولو خلکو کې به دا ډېري، او په آخرو خلکو کې به لږ وي. او دویم ځای کې د اصحاب الیمین په بیان کې اولین او آخرین چې راغلي دي، نو په دغه ځای کې هم سلة لفظ راغلی دی. نو د دې معنا دا شوله چې اصحاب الیمین په اولینو کې یو لوی جماعت وي، او دقه شان په آخرینو کې به یو لوی جماعت وي. ثلة من الاولین وثلة من الاخرین، په اولو خلکو کې
دا مقربین با ډیر وي، په آخرو کې به هم ډیر وي. د اولین نه مراد کم خلق دی، د آخرین نه مراد کم خلق دی. نو دې کې یو قول دا دی چې د آدم علیہ السلام نه والا زمونږ د پیغمبر علیہ السلام زمانې پوری دا تمام مخلوقات دا اولین دی، او بیا زمونږ د پیغمبر علیہ السلام د زمانې نه تر قیامت پوری دا آخرین دی. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی سلة من الاولین وقلیل من الاخرین، دا آیات چی نازل شو. نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعجب سر عرض کی پیغمبر علیہ السلام تا چی پخوانو امتنو کے با سابقین زیاد وی، دا دیر نیکان چی اللہ تا نزدی دی پخوانو امتنو کے با زیاد وی، او من کے با کم وی، من آخرین یو، نو اگر خاص مقرب بندیان من کے با کم وی او نور امتنو کے با زیاد وی. نو دین کال پس بیا بل آیات راغی او پاگے کیوئی چا ثلت من الاولین و ثلت من الاخرین، یو لو یڈر پا سابقینو کے اولو کے بموی و آخرو کے بموی. وی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل اسمع یا عمر، عمر را شوورا ما قد انزل اللہ اغسچ اللہ نازل کر ثلت من الاولین و ثلت من الاخرین، یو لو یڈلا پا اولنو کی بم مقرب وی او یو لو یڈلا پا آخرو کی بم مقرب وی. الا خبردار وَإِنَّ مِنْ آدَمَ إِلَيَّ سُلَّةٌ، دا آدم علیہ السلام نوالا ما پوری سلتن دا یو لو یڈللا، وَأُمَّتِي سُلَّةٌ یواز زما امت دام یو لو یڈللا. دا پیغمبر علیہ السلام پا امت کے مقربین با دیر وی، دا سنہ چی پا خوانو امتنو کے دیر او دے امت کے با کم وی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشحال شو. سُلَّةٌ من الاولین وقلیل من الاخرین. ویدا پا دے صحابہ کرام دا آیات دیر گران راغی خمن کے وڈیر کمی دا اللہ تا دیر نیز دے خلق دا با کم وی. وی پیغمبر علیہ السلام دق آیات نا پس فرمائے چی ما زما امید دے چی زما امت دا پا جنت کے دا نور و مخلوقات پا مقابلہ کے سلو رمی سوئی روپے کے دولہ سنی دا با نور امت نو سلور علی زما امت دا خدا امت لگ شو. وی بیاوی چی امید میں دے چی دا مدری میں سی، بیاوی چی بلکہ نصف جنتیان بی او نیم با دا نور امتو نئی. بیا رست چی دا بل آیات راگی چی ثلت من الاولین او ثلت من الاخرین. پیغمبر علیہ السلام خوشحال چی زما امت با دیر وی. نو پا جنت کے با شپک شلی صفونوی، نو پا دے شپک و شلو کے اتیا صفونا دا پیغمبر علیہ السلام دا امتیانو دی او سلویخ دا باقی ماندر طولو پا شریکا وی. نو دا امت دے کے با نیکان بزرگان ہر وقتی وی او دا با دا نور امتنو پا نسبت بانے دیر وی. اہل الجنت 120 صفا، پیغمبر علیہ السلام فرمائی جنتیان بشفق شری صفی 80 منها من هذه الامت اتیا صفت دی امت ندی و40 من سائر الامم باقی ماندر طولو نب 40 جوڑی گی. دا پیغمبر علیہ السلام امتیان دا بگنوی او دوی لب اللہ پاک اعزاز ورکی، ہر یو با جنت کے دا بادشاہ پشانتی بھی. دا دنیا بادشاہان و تخادمان بمنخکاری شاہی تختن بی علا سرور فتختن بناسی موضونت، ہر یو تخت چرین و پاغیبان مزیدار قالین
ویړ بی نقشدار بی موضوعنا دیتا وی دا سے کپڑا چه پاغی د سرو زرو پتار باندې کار شوی د سرو زرو پتارونو باندې پاغی که نقش و نگار جوړ شوی د هر یو تخت پاغی د سرو زرو کار بشوی او خادمان بورته ګرځي ولدان مخلدون دا پا جنت کے پیدا شوی مخلوق بی پا جنت کے پیدا شوی مخلوق دا الکانو پا شکل کے بی او ہمیشہ با الکانی بوداوالی با پی نرازی او دا جنتیانو خدمت تا با ولاری دیتا غلمان وی پیدایش پا جنت کے بی او دا مومنانو خدمت تا پارا بی او یو جنتی تا پا زرگونو خادمان با اللہ ورکی یو جنتی لا پا زرگونو خادمان غلمان بوی خدمت تبا ولاری دا ابو لوخی با بیشماروی گلاس بوی ورسرا اکواب اباریق جگونا با ورسروی او پیالے کأسل پیالہ با ورسروی دا خشتہ الکان دے خادمانو پا شکل کی راضی و جنتیانو لبور کول کئی دا جنت شراب بور کئی اس اگا شراب دا دنیا پا شانتی ندی چی سر باندے بے درد راشی او دی با بکواس کئی خیٹا کے مروڑ با پیدا کی دا شی با پکی نوی بے عقلہ کے دل با پکی نوی قسمہ قسم نعمتو نبور کی بیوتا ثلة من الأولين وقليل من الآخرين يولو يدلل أول خلقنا ببي وقليل من الآخرين ولقغن دا آخر خلقنا على سرر موضونة فتختن بان بناسوي دا سے تختن چپاغے بانے دا سروزر و نقش و نگار بچڑو شوی متکئین علیہا تکیاب لگو ان کیوی پدے تختن باندے متقابلین و یوبل تب مخامخ ناسوی یطوف علیہم ولدان مخلدون گرزی با پدوی باندے ولدان الکان غلمان مخلدون چھ ہمیشہ با الکانوی گرزی با پدوی باندے بے اکواب پگلاسن سرا و اباریق و پجگن سرا و کأسم من معین او پیالے دا شرابو معین صفا شراب بوی لا يصدعون عنها نبد دے شراب دا وجن پہ سرخوگی رازی ولا ينزفون او نبد دے وجن بکواسیانوی دا عقل نخالی کول بم نکی وفاکہت او میوجات بورت گردئی مما دا اغنا یتخیرون چی ددوی بخوخوی میوجات اغا یتخیرون چی ددوی خوخوی ولحم طیر مما یشتہون او دا مارغان غوخی مما دا اغنا یشتہون چی ددوی بخوخوی پا کم طریقہ باندے چی دے خوخوی دا اغسب ملاویگی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا یو جنتی کم وقت دا مرغے غوختا من پیدا شلا اقا غوخا چی پا کم طریقہ دا پدرک رغبت راغلی اقا سبا ملاویگی کوئی چی دا غوخا دا کباب پا شکل کی غوالم نو دا کباب پا شکل کی بوی کپا بلا طریقہ باندے دے پخلے غوخی ہم پا اقا طریقہ باندے با مخت پرتوی فوراً با مخت رازی ولحم طير مما يشتهون او غوخ دا مارغانو مما دا اغنا يشتهون چه دا دوی وطا اشتهاكي وحور عين او حوراني دا غطو استرقوالا كأمثال اللؤلؤ المكنون پشانت دا مرغلرو المكنون چه پا پردو کی پجیوی صفا مرغلره گرد و غبار با پی لگی دلی نوی دا دوی دا پار خدمت لاللہ پیدا کری جزاءً بما کانو یعملون دا با بدلوی دا دوی جزاءً بدلوی بما کانو یعملون پا اغسبانی چی دوی کم عمل کرے دا دوی دا نیک عمل جزاء او بدلوی
لا يسمعون فيها لغوا دا جنتیان بنا اوری پا جنت کے لغوان بیہود خبرے بکواس بپکی نوی ولا تأثیما او نبدا گناہ خبرے پکی اوری الا قیلا سلاما سلاما مگر ویلی کی گی بدویتا سلاما سلاما سلام سلام بورتا ویلی کی گی جنتیانو تا دا ہر طرفنا فرشتے چے مخامخ کی گی نو سلام بورتا وی پدغه دے کہ سلام پا دنیا کے سلام دادا خیر او دا خیگڑے یو دعا دا اللہ دے تا صحیح سالم ساتی خو پا جنت کے سلام دعانا دا مبارک باد دے جنتی مبارک شا اللہ تمرا نعمتون درکڑی دی نور بندر لدرکئی سلاما سلاما دا و مبارک باد وی او کل سلام پکی دا دے چی دا اللہ دا طرف نبم بندت سلام ویلی کی گی سلام قولا من رب الرحیم اللہ دے دے کے زمن نصیبوں کی و اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین او دا خی طرف مرگری ما اصحاب الیمین سڑیر خشت خلق دی اصحاب الیمین دا خی طرف والا دا اصحاب الیمین دا متقیان دی مومنان متقیان اولیاء کرام دیکھم گناہگار مسلمان ویبا سبا پکدا شویرا گناہگار چا اللہ صرف پخپل فضل باندے بخی او سا گناہگار پکدا شوی چا پیغمبر علیہ السلام والا سفارش کی فرشتے والا سفارش کی دا امت نیکان بزرگان والا سفارش کی دا غوی پا سفارش باندے با بخلی کی گی او سا گناہگار مومنان پا کدا شدی چا اللہ بے دوزخ تولی گی و صفائی بولو کی او بے جنت ترولی گی دا گناہ پا مقدار با سزا ورکریشی دا لم پا اصحاب الیمین کی بے اشمار لکی گی و اذا زکا چا دا گناہگار مومن کا دوزخ تلار حقیقت کے دے عذاب لندے تلی دے با صفائی لتلی تو چه صفاشی بیا بیرا ولی پا اصحاب الیمین جنتیانو کے بے داخل کی و اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین او دا خی طرف مرگری ما اصحاب الیمین صدیق کل خلق دی اصحاب الیمین فی صدر مخضود دی با پا آغی بیرو کیوی چه پا آغی کے با غنی نوی دا دنیا پا بیرو کے غنشتا فی صدر مخضود دی با پا آغی بیرو کیوی چی پا آغی کے با ازغا کیو غنی بنوی پا نم باندے بیرا دا دنیا دا بیر پشان بیرا نمی بیرا چی تے او پی جنے چی شکل بدل چی بیا بیتا سو پی جنے چی دا سشے دے تو دنیا کے دے بیرا لی دل رو پی جندل دا تو چی التوین دام بیرا دا خدا دنیا پا بیرو کے غنی دی نا آغی بیرو کے غنی نشتا دی نو پا شکل بیرا دا و خوند و مزا دا دنیا لدے پشانتے بالکل ندا ادا سے خوند و مزا چی تر اسا پورے دا چا پا خیال خاطر کے راغلے ندا چی سنگا خوند بیوی او دا دنیا دا بیرا خو دیرا وڑا دا او دا جنت بیرا دا غٹی غٹی چاٹے عمر یو بیرا دا تب وی چی دا بخورم سنگا چی دا دونا غٹا دا چاٹے عمر یو بیرا دا نزان تو گورا تبم نوے فوٹے کنا دا غٹی چاٹے عمر چی خلیتا ورواچی لو یو وڑکتا پاکی پتشی تبم غٹی بیرم غٹا دا خو تمم غٹی وطا یو دانا دا قجوری دا با دولس گزی نو تبم وطا نوے فوٹے نو تا تا دا ورکوٹی اخکاری آدم علیہ السلام وقت دا غنم دانا دا چرگ دا کے عمروا اوست سجور شو تم ورکوٹی کے گو دا میویم ورکوٹی شوی جنت کے بہتا تم غٹ شنو دا میویم بم غٹی غٹی نو یو بیرا دا با دا چاٹے عمری او خوند و مزا دا سیدہ چی دل تسوک بیان داغی نشی کولی فی صدر مخضود و طلح منضود طلح کیلا مندود قط پا قط بوی
وظل ممدود او داسې سوري چې هغه به ډېر اوږده وي. دا اصحاب الیمین دا عام مؤمنان دي، دوی د پاره لا ښکلي ښکلي صفتونه الله بیان کړي چې داسې نعمتونه به ورکوي. وظل ممدود داسې سورو کې به چې هغه سوري به ډېر اوږده وي. حدیث مبارک کې راځي د جنت د یو ونې سورې به دومره اوږدي چې په تیز رفتار اس باندې سړي سور شي 100 کاله مزل کوي، د یوې ونې سورې به نه خلاصېږي. وماء مسکوب او په داسې اوبو کې چې هغه اوبه به جاري وي، په ځمکه باندې بیدونکې به وي. وفاکهة کثیره او ډېرو میوجاتو کې به وي، داسې میوې چې هغې کې به چرم کمې نه راځي. لا مقطوعة ولا ممنوعه، د دغې ونو میوې ختمېدو واله نه دي. وفاکهة کثیرة داسې میوې چې هغه به ډېرې زیاتې وي. لا مقطوعة ولا ممنوعة، نه به ختمېږي او نه به منې کېږي. لا مقطوعة، د مقطوعه نه مراد دا دی چې کله په دنیا کې سیزن ختم شي نو میوې ختمېږي، نو د جنت د میوو باندې نه سیزن ختمېږي او نه به دا ختمېږي. د دنیا میوې چې کله سیزن ختم شي نو بیا درک نه لګي، خلاص شي. نو د جنت میوې داسې نه وي. لا مقطوعة، مقطوع ختمېدونکي نه دي. ولا ممنوعة، او د دنیا میوې داسې شته چې ته ورته ښه ګورې ونه ډکه ده، خو هلته یې بورډ لګولی دی علاقه ممنوعه پروهیبیټډ ایریا، دې اړخ ته به نه ورځي، منې کوي دی. نو د جنت هغه داسې نه چې بورډ لګېدی دې خوا مه راځه، چې کله ورځې نو ورځه، او چې کله یې راشوکې نو راشوکوه، منه پکې نشته دی. ولا ممنوعة، منه کېدل به هم پکې نه وي. وفرش مرفوعة، او دی به په داسې فرشونو باندې مرفوعة چې دا فرشونه به اوچت وي. فرش جمع د فراش په معنی د بسترې وغیره، نو دا بسترې به اوچتې وي. دا مقام په خپله باندې اوچت دی نو بسترې هم اوچتې دي. یا په جنت کې دا په ځمکه نه دي، دا په تختونه دي، او هغه تختونه اوچت دي نو بستره هم پې اوچته ده. او دریم دا فرشونه چې دي نو دا دې موټایي ډېره زیاته ده. لکه پخوا تاسو پوزې به اچو نو په پوزې باندې بیا تولۍ اچوله، اوس پې دا ډبل فوم دی نو دا څونه اوچت دی؟ 6 انچه اوچت دی. نو ستا تولۍ خو 2 انچه وه، اوس 6 انچه اوچت فوم دی. نو دغه ځای کې چې کوم فراش دی، کومه بستره ده، هغه به ډېره اوچته وي، موټایي به یې زیاته وي. خو بعض مفسرین وی د دې فراش نه مراد بیبي ده، د جنت بیبي هغه د ډېر اوچتې مرتبې ده، مرفوعه. د جنت د بیبیانو صفت په دې ځای کې راغی چې د ډېر اوچتې درجې باندې. انا انشأناهن انشاء، موږ به پیدا کړو دوی لره په یو پیدایش سره. د جنت بیبیانې دا به په یو نوې پیدایش باندې وي. کمې بیبیانې چې دا حورانې دي هغه په جنت کې پیدا دي، او دا کومه چې د دنیا ده، نو د دنیا دا بیبي چې دې ځای کې بوډۍ ده، سترګې چوچې دي، مخې ګونجې ګونجې دی، دا رنګه تکه توره ده، نو دا په جنت کې داسې نه د دې هغه پیدایش به الله بدل کي چې دلته بوډۍ کرشفه ده، نو هلته به د 33 سال بیبي وي. د سترګو هغه چوچېوالی او د مخ ګونجېوالی به ترې وباسي، ښکلې ښکلې غټې غټې سترګې به یې وي، ښه مزېدار مخ به یې وي، او هغه توروالی به ختم شي، تک سپین به وي، ډېره خشته به وي، په نوې حسن کې به الله پاک پیدا کړي، پیغله به وي. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې من کره یو بوډۍ وه ناسته وي، پیغمبر علیه السلام ما نه تپوس وکړي دا بوډۍ څوک ده؟ وی ما ورته چې دا فرشته کې زما ترور کېږي. وی پیغمبر علیه السلام هسې د خوشطبۍ د وجې نه وی لا تدخل الجنة عجوز، بوډۍ به جنت ته نه ځي.
بوډۍ چې واورېدل نو بس ډېره خفه شوه، په ژړا شوله چې زه به جنت ته نه ځم. نو پیغمبر علیه السلام تسلي ورکړي دا مې مطلب نه دی چې ته به نه ځې، ته به ځې جنت ته، خو ته به بوډۍ نه یې. زه وایم چې بوډۍ به نه دي نو ته به پیغله. یو به په دې ټولو بیبیانو کې پیغلتوب وي، دا به پیغله وي، بوډۍ به نه وي او تکړه به وي، ښه طاقت کې به وي. ابکارن د جنت بیبیانې ابکارا، دا به پیغلې وي، پیغله به وي د واده نه مخکې چې څنګه پیغلې وي هغسې به دا پیغلې وي. او عربن د بل صفت دی چې د جنت بیبي چې ده نو دا د دنیا د دې بیبي په شانتې نه ده، دا به په خپل خاوند باندې عاشقه وي. د دنیا د بیبیانو اگر چې د خپلو خاوندانو سره مینه شته، خو د عشق مرتبې ته بعضې رسېدلي دي او بعضې نه دي رسېدلي. نو د جنت بیبي دا د عشق مرتبې ته به رسېدلي چې دا په خپل خاوند باندې عاشقه به وي. او اترابه دا به همزولی وي، هم عمر به وي، دواړه به د 33 کال وي، سړی هم د 33 سال او ناوې به هم د 33 کال وي. انا انشأناهن انشاء، من به پیدا کو دی لرا په یو پیدایش سره، فجعلناهن ابکارا، پس من به وګرځو دی لرا پیغلې. عربا مینی والا بوی، پیار والا بوی، په خپل خاوند باندې به عاشق وي. اترابا دا به همزولی وي لاصحاب الیمین، د ښي طرف والو د پاره. دا د عامو مؤمنانو صفت، او چې کم خاص خلق دي د هغوی دپاره نور به مزید انعامات به وي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.